بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنټر پوینټ سره زیم محمد فهیم. نن سهار یو آډیو مخې ته راله او هغه یو آډیو پیغام و. قاضي انور صاحب کوم چې صدر دی د انصاف لایرز فورم د هغوی دا پیغام و او دا لګېده چې د هغوی چرته وټس اپ ګروپ کې دا پیغام ورکړی دی. هغې پیغام کې خبره کوله چې ما کم فهرست د الیکشن دپاره ټکټونو دپاره د پارټۍ مشر عمران خان ته ورکړی هغه ټول منظور کړی دی. خو چې کوم دې وخت کې د پارټۍ چیرمین دی بیرسټر ګوهر صاحب، هغه د 3 ورځو نه زما کال نو چتۍ لګیا دی. وکیلان ډېر زیات ګیلمن دي چې زموږ سره بیا یو ځل زیاتې وشو. څنګه چې حکومت کې عمران خان صاحب موږ نه لرې و، اوس هم موږ نه پارټي لرې لاړه او د انصاف لایرز فورم وکیلانو څومره کار کړی پارټۍ دپاره د الیکشن دپاره دغې عدالتونو کې څومره جدوجهد کړی هغې کې وکیلان نظر اندازه شو. وکیلان خفه هم او بیا هلته کې قاضي صاحب دا خبره وکړه په هغه پیغام کې چې نن مطلب 8 جنوري باندې به پاکستان تحریک انصاف خپل ټکټونه اناونس کوي او چې کله هغه ټکټونه اناونس کړي نو بیا مونږ ماښام یا ماسخوتن خپلو کې یو ځای کینو او بیا مونږ خپل لایعمل طی کړو. که ما تاسو سره انصاف ونه که نو بیا ما ته هیڅ حق نشته چې زه دغه څوکۍ باندې هم کینم. دا د هغوی اعلان و او د هغې نه یو څو ورځې وړاندې بیرسټر ګوهر صاحب هم 8 جنوري د ټکټ دپاره ټاکلې وه، خو تر اوسه پورې د پاکستان تحریک انصاف لخوا ټکټونو ورکولو هیڅ قسمه اعلان مخې ته نه دی راغلی. کیدای شي دغه د وکیلانو خفګان هم په دې کې شامل وي. همدغسې یو وکیل سره زما هم سهار خبرې وشوې او ما ورته وویل چې ټکټ څه صورتحال دی. نو هغوی یوه خبره وکړه چې اسلام آباد کې ورځ تېره کړه او همدا ویلې کېږي چې تاسو به خرچه څنګه کوئ. دا خو د غټې خرچې الیکشن دی، وکیلان ټیک ته خدمات یې ډېر دي، کار ډېر کړی دی، خو خرچه هغه نشي کولی. موږ به ټکټ خرچې والا کس له ورکوو. د پاکټا کې دننه روان څه دي او اوس صورتحال څه دی په دې به خبره کوو، تجزیه به اخلو. موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د جیو نیوز بیورو چیف سینئر صحافی شکیل فرمان علی صاحب موجود تھے. شکیل صاحب بہت شکریہ. شکیل صاحب ایک تو یہ شروع میں لگ رہا تھا کہ ٹکٹ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں وکلا کو ملیں گے، لیکن خیبر پختونخوا میں پارٹی ٹوٹی نہیں. خٹک صاحب کچھ لوگوں کو لے گئے لیکن بڑی تعداد میں پارٹی انٹیکٹ رہی. تقریباً 94-95 صوبائی اسمبلی کے ممبران میں ہارڈلی 20-22 لوگ ہی چھوڑ کے گئے. تو یہاں پہ وکلا کو اب ٹکٹ ملنے کا چانس کتنا ہے؟ صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائی ہو رہی تھی تو اس وقت جو ہے پارٹی کی جو قیادت ہے انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی اور اس اسٹریٹجی کے تحت انہوں نے یہ ڈیسیژن دیا کہ ہم جو ہے اس وقت پارٹی کی قیادت جو ہے ہم وکلا کے حوالے کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وکلا کے خلاف کارروائیاں کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو وہ ڈیسیژن ہوا. اس کے بعد یہ ہوا کہ آپ کو پتہ ہے کہ حالات اس حد تک چلے گئے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے لیے جو ہے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ کون ٹکٹ لے گا. تو ایسے وقت میں جو ہے وکلا کو ڈھال بنایا گیا اور وکلا کو کہا گیا کہ آپ جو ہے ہم بڑی تعداد میں جو ہے وکلا کو ٹکٹ دیں گے. لیکن دیکھیں آپ خیبر پختونخوا کو اگر دیکھیں تو آپ نے اپنے ابتدائی میں بھی کہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے پارٹی نہیں ٹوٹی. تو یہاں پہ پارٹی نہ ٹوٹنے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے ریکارڈ قائم کیا تھا. صوبے میں 2 مرتبہ انہوں نے جو ہے حکومت بنائی ہے. 2013 میں انہوں نے حکومت بنائی اور 2018 میں. تو اس دوران جو ہے ایک آپ کو پتہ ہے کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے ان کا بھی ایک کرشمہ ہے اس صوبے میں، اور یہاں پہ جو ہے بڑی تعداد میں جو ووٹ پڑتے ہیں اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے بانی چیئرمین پی ٹی آئی ہیں. تو ایسے حالات میں لوگوں کو اب سمجھ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ جو ہے وہ وننگ ٹکٹ بن سکتا ہے. تو پالیٹیشنز کی اگر آپ بات کریں تو دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ الیکشن جیتنے کے لیے جو ہے آپ کو پیسے لگانے پڑیں گے. اور وکلا کو آپ دیکھیں تو اکا دکا وکلا ایسے ہوں گے کہ جو مالی لحاظ سے بہت مضبوط ہوں گے اور وہ اپنے حلقوں میں پیسے لگا لیں گے. لیکن میجارٹی آپ دیکھیں کہ ایک وکلا کا پیشہ بھی ایسا ہے کہ جس میں وہ جو ہے ایوریج ان کی جو ہے کمائی ہوتی ہے تو ان کے پاس کوئی زیادہ پیسے نہیں ہوتے. تو آج کی جو ہماری اطلاع ہے کہ یہی فیصلہ ہوا ہے کہ زیادہ تر جو ہے کے پی میں ان لوگوں کو ٹکٹ دیے جائیں گے جو کہ پرانے کارکن ہیں اور پالیٹیشنز ہیں. تو وکیلوں کو میرا خیال ہے انتظار کرنا پڑے گا. اور قاضی انور صاحب کا جس طرح آپ نے کہا ہے کہ قاضی انور صاحب، تو قاضی انور صاحب میرا خیال ہے کہ یہ چیز بھان چکے ہیں
دیکھیں یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ILF جو ہے اس میں جو ہے جس وقت کارروائیاں ہو رہی تھی تو وہ انہوں نے باقاعدہ اپنی جو ہے ایک تنظیم سی بنائی اور ایک کمیٹیاں بنائی مختلف ڈسٹرکٹس میں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ جو ہے کیسز لڑیں گے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کا. تو آج جو ہے میرا خیال ہے کہ قاضی انور صاحب بھان رہے ہیں کہ دیکھیں وہ خود گلہ کر رہے ہیں کہ اس وقت جو موجودہ چیئرمین ہیں ان کا ٹیلی فون نہیں اٹھا رہے ہیں، حالانکہ ان کو ٹیلی فون اٹھانا چاہیے. قاضی انور صاحب جو ہیں پرانے جو ہیں کارکن ہیں اس پارٹی کے، اور خان صاحب ان کا بڑا ریکارڈ بھی کرتے تھے. تو لگتا یہی ہے کہ زیادہ تر جو ہے ٹکٹس پرانے پالیٹیشینز کو ہی ملیں گے جو سیٹیں جیتے ہوئے ہیں. اگر پشاور کی آپ بات کریں تو شیر افضل مروت صاحب کو دیکھ لیں کہ ان کا کہا جا رہا تھا کہ ان کو پارٹی ٹکٹ یہاں سے دیا جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی معاملہ جو ہے اب لٹک گیا ہے. سننے میں یہی آ رہا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کو یہاں سے ٹکٹ نہیں ملے گا. تو پہلے تو یہ وکیل یہاں سے گئے اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ پالیٹیشین کو جو ہے یہاں پہ پشاور میں ٹکٹ دیا جائے گا NA کی نشست کے لیے. تو شکیل صاحب یہ جو آپ بتا رہے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ یہ تو ہر بندے کو معلوم ہے کہ جب عمران خان صاحب باہر تھے انہوں نے اوپنلی کہا تھا کہ جو لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں ٹکٹ تو ان کو ملے گا اپنے حلقے پہ، چاہے وہ شوکت یوسفزئی ہے، تیمور جھگڑا ہے، کامران بنگش ہے، یا یہاں پہ ارباب جہانداد ہے، عاطف خان ہے، شاہرام ترکی ہے، اسد کیسر ہے، پیر نور اللہ قادری صاحب ہیں. یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کہ پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، تو پہلا حق تو انہی کا بنتا ہے. اب جو حلقے خالی ہوتے ہیں پھر وہاں پہ بات ہوگی کہ کتنے وکلاء کو ملیں اور کتنے ورکرز کو ملیں. تو وہ بہت کم حلقے ہیں. آپ کو لگتا نہیں کہ خیبر پختونخوا کے وکیل گلہ تو کر رہے ہیں لیکن ان کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے سپیس بھی بہت کم ہے؟ دیکھیں فہیم صاحب، یہ فیس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فیس کم ہے، تو آپ نے جن سب کا نام لیا ہے ان کو بھی اگر آپ کہہ دیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ سے دیکھیں جس طرح لگ رہا ہے اس وقت تک کہ ابھی تک جو ہے ان سے بلے کا نشان واپس لیا گیا ہے. اور کل جو ہے پشاور ہائی کورٹ اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ میں پرسوں جو ہے ہیئرنگ ہوگی. CJ صاحب نے آج کہا ہے کہ CJP نے کہ ہم جو ہے بدھ کو جو ہے اس کی ہیئرنگ کریں گے. تو یہ آپ بڑے بڑے جو نام لیے ہیں ان سے بھی آپ بلا واپس لے لیں نشان، تو یقین کریں کہ یہ بھی پھر آرڈنری فگر ہی ہوں گے. ان کو بھی جو ہے اتنا آسانی سے یہ نہیں جیت سکیں گے. تو وکلاء جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وکلاء دیکھیں بعض ان میں ایسے وکلاء ہیں جو کہ رینونڈ وکلاء ہیں، ان کو اپنے علاقے میں ان کی عزت ہے، ان کا ایک مقام رتبہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے پاس جو ہے پازیٹیو پوائنٹ یہ ہے کہ وہ اس وقت اس کشتی میں اس لیے سوار ہونا چاہتے ہیں کہ ان کا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ جو ہے ان کو جو ہے جیت کی ان کو امید ہے. اسی لیے جو ہے وکلاء زور لگا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ مستقبل کا جو منظرنامہ ہے اس میں بھی اگر وکلاء کو ٹکٹ دیے گئے اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان نہ ہوا تو میرا خیال یہ ہے کہ وکلاء کو آسانی سے آپ جو ہے ایک طرف اور دوسری طرف نہیں لے جا سکتے کہ آپ نے اس کو ووٹ دینا اور آپ نے اس کو ووٹ دینا ہے. بنسبت پالیٹیشینز پہ اس مرتبہ اگر پاکستان تحریک انصاف نے اس صورتحال میں جو ہے اعتماد کیا، باقی جتنا آپ کامران بنگش صاحب کا کہہ رہے ہیں، شوکت یوسفزئی صاحب کا کہہ رہے ہیں، شاہرام ترکی کا کہہ رہے ہیں، تیمور سلیم جھگڑا کہہ رہے ہیں، بالکل ان کی قربانیاں ان کو ٹکٹ ملنے چاہیے. لیکن اگر کوئی نئے چہرے آتے ہیں پالیٹیشینز کی صورت میں جو کہ لو لیول کے ہیں تو ان کو پھر بعد میں انفلوئنس کرنا جو ہے بہت آسان ہوگا. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ حکومتیں بنانے اور گرانے میں کون سے جو ہے لوگ ملوث ہوتے ہیں، تو ان کے لیے ایک راستہ ان کو کھلا ہموار ملے گا. وہ بھی یہی چاہیں گے کہ جو ہے لو لیول پالیٹیشینز کو جو ہے ٹکٹ ملیں اور وہ جو ہے الیکشن جیتیں اور پھر ان کو آسانی سے انفلوئنس کر کے کسی بھی جماعت، آپ کو پتہ ہے کہ اس قسم کی اطلاعات بھی ہیں کہ آزاد حیثیت میں جو امیدوار کھڑے ہیں وہ پرویز خٹک صاحب کو بعد میں جیت کر جوائن کریں گے. اور یہ بھی جو ہے خدشہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں دیکھیں جو کچھ بھی ہے پرویز خٹک صاحب نے جو ہے ایک طویل عرصہ گزارا ہوا ہے، تو پالیٹیشینز کے ساتھ جو ہے لو لیول پالیٹیشن ان کا پورے صوبے میں جو ہے کانٹیکٹ، اور ایسی کوئی سیٹ پہ کوئی لوگ آئے تو میرا خیال نہیں ہے کہ وہ پرویز خٹک صاحب کو ریزسٹ کریں گے. یہ نہ ہو کہ جیت کر وہ جو ہے پرویز خٹک صاحب کی پارٹی جوائن کر لیں. بہت بہت شکریہ شکیل فرمانی صاحب اور شکیل صاحب چیسنگ خبر مسئلہ عمدہ دا پاکستان تحریک انصاف تا دا یره هم دا چې زمونږ عمدغه پالیټیشنز کم چې مخکې MPs پاتې وو د کې ډېر داسې دي چې د هغوی پرویز خټک صاحب سره اوس هم رابطه شته او خټک صاحب مته سترګواله ده چې بس هملته ټیک فی الحال
کله الیکشن وشي د پی ټی آی ته بیټ په ووټ باندې الیکشن وګټه بیا به ما طرف ته راشي باقي بیا ډسکوالیفای 2-3 کاله 4 کاله ټایم لګي آی پر به موږ حکومت جوړ کړي بیا به سر راکاږو چې څه کوو نو دا یاره هم پی ټی آی ته شته چې د هغوی په خپل صفونو کې داسې کسانو ته ټیکټ چته ورنکي چې هغوی بیا لاړ شي او بل چا سره ودرېږي او که ټیکټ نه هم ورکوي نو خلک به یې وګوره دی خو سره په سخت وخت کې ولاړو دی ټیکټ هم ورنکه حالات ډېر زیات مشکل دي دې وخت کې بیرسټر ګوهر صاحب دپاره یو شان دمه اخلو ویلکم بیک پرون د جمعیت علماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمان صاحب افغانستان ته لاړ او نن هم هغوی افغانستان کې یو مصروفه ورځ تېره کړه د هغوی تګ حوالې سره مخکې ډېرې خبرې کېدې او هغوی تلو فیصله هم کړې وه خو بیا خبره راله چې نه د هغوی کم دې وخت کې د پارټۍ انتخاباتو مرحله ده هغې کې هغوی مصروفه دي بیا د هغوی پارلماني بورډ اجلاس کمیټۍ اجلاس مشري وکړه ټول ټکټونه یې تقسیم کړل او د هغې نه پس هغوی فیصله وکړه چې افغانستان ته تګ ضروري دی کم چې دې وخت کې شخړې دي دې وخت کې غلط فهمیانې دي د پاکستان او د افغانستان عبوري حکومت ترمنځ هغه لرې کول غواړي او بیا د پاکستان څه پیغامات دي هغه هم هلته د هغوی په ژبه کې رسول دي روان سیریل ته مولانا صاحب د تلو دغه مقصد او بیا د هغې نه تمه مونږ سمل لرلی شو په دې به خبره کوو دې وخت کې مونږ سره اسلام آباد نه سینئر صحافي او تجزیه کار نظر الاسلام صاحب موجود دی نظر صاحب ډېره مهرباني دا هم خبر کې اثر چې یو خو هر چا ته ښکاري چې کم دې وخت کې پاکستان کې بدامني ده کیدی شي په هغې خبره وشي خو د مولانا صاحب د تلو ایجنډا پوینټس څه دي یو نکاتي ده یا نه پوینټس زیات دي او خبرې به ډېرې کېږي مهرباني فهیم ظاهر خبره چې کم ذرایع ابلاغ ته مطلب چې میډیا چې کوم خبر رسېږي هغې کې خو لکه 1 پوینټ ایجنډا ویل کېږي د پاکستان ټي ټي پي خدشات خو ظاهر خبر ده چې یو پوینټ شروع شي نو په هغې کې بیا نور هم ایشوز چې کوم دي هغه ډسکس کېږي په دې کې بیا د بارډر مینجمنټ خبر راځي د بارډر فنسنګ راځي ټریډ راځي او د یو بل سره تعلقات راځي او بیا د تاوتریخوالی چې کوم په یو څو میاشتو کې مخې ته راغلی نو دا ټول شي نو بیا ډسکس کېږي د پاکستان له اړخه سیکیورټي چونکې دواړو لپاره اهم ده پاکستان زیات زور په ټي ټي پي باندې ورکوي نن هم که تاسو وګورئ نو په باجوړ کې چې کومه پېښه شوې ده 15 پولیس والا پکې وژل شوي نو هغې پړه هم ټي ټي پي اخیستې ده او دغه شانتې که موږ وګورو په تېر یو کال کې هغوی په سلګونو حملو ذمواري اخیستې ده چې په دې کې زیاتره سیکیورټي فورسز ټارګټ کړي کېږي نو دا یو مهم وجه ده چې او ظاهر خبر د افغانستان چې څوک ځي نو هغوی ته د ملټري اسټابلیشمنټ او سیویلین اسټابلیشمنټ د دواړو تایید حاصل وي نو دا یو کړي ده چې په هغې په وجه باندې مولانا صاحب هلته کتلی دی د هغوی تر اوسه پورې ملاقاتونه چې کوم دي هغوی فروټفول شوي دي په هغې کې یو ملاقات ویل کېدل چې د طالبانو سپریم لیډر ملا هیبت الله سره هغه ملاقات کوي خو د هغې میټینګ تر اوسه پورې په میډیا کې څه خبرونه نه دي راغلي او دغه ملاقاتونو چې کوم مقصد دی تاسو څنګه ذکر هم وکړه چې دا سیکیورټي ایشوز خو دي خو آیا دغه مقصد پوره کېدو څه تمه لرلی شو یا نه دا صرف یو آیس بریکر دی چې کم از کم تګ راتګ خو شروع شي دې نه وړاندې مولا د دوی چې کوم د کندهار گورنر دی مانه اوس نوم یې شو د هغوی هم تېر هفته راغلي وو هغوی هم لکه یو ډېر غټ ډیلیګیشن سره راغلي وو نو د هغې ملاقاتونو هم په میډیا کې څه داسې خاص خبر نه راغی او دغه شانتې بیا بیک ټو بیک دا دوره ده ګورئ افغان طالبان پاکستان نه دا څو پیرې دا غوښتنې کړې دي چې تاسو چې هر قسمه خبره وي نو هغه د میډیا په لارې باندې مه اجاګر کوئ راځئ موږ سره فیس ټو فیس کښېنئ او په دې طریقو سره به موږ دا مسلې حل کوو اوسه پورې که موږ وګورو نو اوس یو ویډیو ما کته چې مولانا صاحب په افغانستان کې د هغوی نه د افغان د چې کوم د تعلیم او نو شنو باره تپوس کړی شو نو هغوی ورته وایي چې ګورئ
لکه انساني حقوق په د دنیا کې څوک خراب دی. هغوی د ابو غریب حواله ورکړه، د فلسطین ورکړه او د نورو ټولو ملکونو. نو هغوی چې لکه هغوی هم د افغان حکومت د جنکو تعلیم یا د پوهنتونونو د بندش چې کوم دی هغې کې د هغوی ملاتړ کړی دی. ملاتړ ان سنس چې هغوی دا وایي چې او دا د دوی کارونه دي نو دوی پرېږدي، دوی لږ وخت ورکوي، نه کې تاسو خپل فورسفولي خپل ایجنډې په دوی باندې دغه کوي ومنئ. نو که موږ وګورو اوسه پورې خو دا تاسو خبره دا یو ډیولپمنټ دی چې تګ راتګ شروع شو. دا لکه د مولانا صاحب د طالبانو ټیک اوور نه پس روپۍ دوره وه. اوس تاسو سوال چې کوم کړی دی چې آیا په دې کې بس آوټ کوم راشي نو تاسې ښکاري نه. د ټي ټي پي مسله د طالبانو لپاره هم یو انا مسله جوړه شوې ده. تاسو وګورئ د تېرو 100 کلونو راهیسې د افغانستان په افغانستان کې یو کس هم دا ځان نه په میډیا باندې یا په عوامي سطح باندې ښودل غواړي چې هغه د پرو پاکستان ټپه په هغه باندې ولګي، هغه باندې ډایرکټ د ایجنټ ټپه لګي. او لکه بدقسمتۍ سره په عوامي سطح باندې د پاکستان خلاف چې کوم سنټیمنټس دي هغه ډېر سیوا دي. نو د ټي ټي پي د ایشو دومره زر نه حواله کړي چې دا ځینې میډیا رپورټ سم ما وکتل چې کېدای شي چې مولانا صاحب د ټي ټي پي مشر سره هم ملاو شي. خو د دې لا تر اوسه پورې څه تصدیق لا نه دی شوی چې دا خبر په څومره پورې رښتیا والی دی. خو داسې خبرې هم میډیا ته مخې ته راغلي دي. خو ها پاکستان به ایټلیسټ دا هم غوښتنه وي ایټلیسټ چې کم از کم لکه دا الیکشن را روان دی او د هر چا ته دا یو تھریټ دی، خاص طور باندې مولانا صاحب پټیل خو ډېر زیات چې کم از کم په دې دوران کې خو دا سیاسي ګوندونه چې کم دي په آزادانه توګه باندې خپل کیمپین پیل کړي. تاسو ذکر وکړو د مولانا صاحب پارټۍ ته کم تھریټ دی، نو دې وخت کې موږ خبره کوو ټي ټي پي مسله خو شته، خو مولانا صاحب پارټۍ ته ټي ټي پي نه د داعش نه مسله ده او بیا افغانستان حکومت ته هم د داعش نه مسله ده. نو آیا دې خوا ته هم دا ملاقات د مولانا صاحب پارټۍ چې کوم خدشات دي او بیا د افغان حکومت کوم خدشات دي دغه یو تنظیم خلاف یا دغه حوالې سره په هغې به هم هلته خبرې شوي؟ ګوري ایگزیکټلی داعش که موږ وګورو په باجوړ کې خو سی ټي ډي هم زما خیال دا یو پریس کانفرنس کې ویډیو چې د لوکل ټي ټي پي سپورټ هغو ته حاصل دی داعش ته. او هلته کې مولا یعقوب چې کوم د افغان ډیفنس منسټر دی هغوی تېره ورځ یو پریس کانفرنس کې ویلي وو چې هغوی په سلګونو داسې کسان نیولي دي چې هغوی تعلق د پاکستان سره دی. نو داعش والا مسله هغوی د پاکستان په خاطر کې اچوي چې لکه هغوی هلته نه راځي او دلته کې بیا هغوی اپریشن لانچ کوي. نو داعش تھریټ خو دواړو ته دی. همدا وجه ده چې د افغان طالبان په داسې وخت کې چې د پاکستان ډېر زیات فشار پرې راوستی دی خو هغوی د ټي ټي پي خلاف څه قسمه کاروایي په دې وجه باندې هم نه کوي چې بیا هغوی ته اندروني مسایل جوړېږي او افغان طالبان نه غواړي چې په داسې وخت کې چې هغوی اوس لا تر په خپل لکه کنټرول ترلاسه کولو کې اوس هم لکه په سټرګل فیز کې دي نو ځان ته یو اندروني فشار هغوی نه جوړ غواړي. او چې کوم تاسو خبره وکړه د ټي ټي پي حوالې سره نو چې کوم دې وخت کې دا حمله وشوه نن په باجوړ کې او نن په وزیرستان کې هم یو اپریشن دوران یو حوالدار شهید کړی شوی دی. نو ډېر اطلاعات دام دي چې دا کوشش دی چې مولانا صاحب دغه دوره چې دا هغه سبوتاژ شي د هغې څه مقصد رونځي یا دې خوا چې کوم ناس خلک دي هغه هم دقه وو چې ګوره مولانا صاحب لاړه بیا هم حملې کېږي نو څه فایده نه لري. څه وایه چې د دې چې کومه تیوري ده یا دغه چې کوم دې وخت کې خبرې روانې دي هغه څومره ځای نیسي؟ نو ګورې دې طرف نه خو په مولانا صاحب باندې څوک فشار یا دغه په دې به نشي ټارګېټ کولی چې د دې خلکو خو لکه مولانا صاحب ته تایید حاصل دی د پاکستان ته د افغانستان ته. تاسو هم پوهېږئ چې له پاکستان نه یو ډیلیګیشن ځي او هغه په افغانستان باندې خبرې کوي. لکه تاسو ته پته چې زموږ فارن پالیسي کې چې افغانستان یا ایډیا یا افریقا یا چین نور ملکونه هغه زموږ ټول اسټابلیشمنټ دا پالیسي پرې کوي. نو مولانا صاحب په خپل توګه باندې دا نشي تللی
هغه ته ځای خبر ده چې کوم ادارې دي د هغه ورته سپورټ حاصل دي. ها تاسو خبره دې برخه کې ضرور صحیح ده چې لکه په دې دورې باندې یو پرشر راوستل چې مولانا صاحب عمل تکي او په دې موضوعاتو باندې خبرې کېدل او په دې بینس کې په باجوړ کې او په وزیرستان کې او بیا په کورمي کې زما خیال دی 10 کسان اغوا کړی شوي دي. نو دا د دورې ته سیبوتاژ کولو یو کوشش ضرور دی. لکه مروت کې 10 کسان اغوا شونن. جی ها دا او چې کوم دا صورتحال مخکې ډیولپي دا ذکر مو کړ چې انتخابات نو د مولانا صاحب دغه دورې نه آیا د انتخابات دپاره موږ څه تمه کولی شو چې او انتخابات پرامن طریقې سره مخکې تللی شي څه خبره هلته وشي یو ان اناونس غونته کې سیز فایر امکان کیدی شي؟ نو د ټي ټي پي خو په انتخاباتو حمله نه کولو لکه دا خو د هغوی لپاره جواز نه جوړېږي. اوس ګورو چې دوی هغوی ته څه افر کوي. نه ټي ټي پي په انتخاباتو کې هم دا سیکیورټي فورسز هم ډېر آسان ټارګټ شي که نه دوی په لارو کوڅو کې وي په سیکیورټي کې ولاړي نو هغوی خو هم هدف کېږي که نه په اټیک کیدی شي نو یو ان اناونس غونته کې سیز فایر چانس شته؟ نو ګوري خبره هم دا ده که نه چې لکه ظاهر خبره پاکستان خو به هر کله هم دا غواړي چې د پولیټیکل پارټۍ چې کوم دوی د خپل په آزادانه توګه باندې خپل پولیټیکل کیمپین وکړي چې کله د انتخاباتو ورځ وي خلک په ډاډمنه طریقې سره پولینګ سټیشنونو ته راشي سیکورټي فورسز چې کوم دي هغوی خپل د فرایض چې کوم دي هغوی په اسان طریقې سره انجام کړي. نو دا که ته ټي ټي پي ته وایې نو آیا هغوی ته بدل کې څه ورکوي؟ مین مسله دا ده. نو دا به کتل کېږي چې مولانا صاحب څومره پاور سره تللی دی یو بل سیز فایر ټایپ به هغوی ته پروپوزل وړاندې کړی کېږي یا څه بل څه. نو دا کارډ څه دي مولانا صاحب تر اوسه پورې لکه صرف دا چې کوم میډیا تر مخې چې کوم ملاقاتونه دي هغو احوال خو مخې ته راغلی دی خو نور بهاینډ د سینز چې کومې خبرې دي هغه تر اوسه پورې مخته نه دي راغلي. تاسو کافي ټایم مولانا صاحب فالو کوئ لګیا تاسو ګڼئ چې بغیر د پاور نه به مولانا صاحب تلي بې اختیاره به تلي یا نه پوره اختیار به اخیستي یا لې به تلي؟ ډېر کسان لاړ شي خو بیا چې کله د اختیار خبر راشي نو بیا څه که تاسو خیال کړي وي د مولانا صاحب نه پیله هم لکه یو څو جرګې تللې وې او دلته کې که تاسو خیال کړي د تېرو ورځو کې متقي صاحب په تهران کې چې کله مشار حسین صاحب سره ملاو شوی نو هغوی یو ټویټ کړی چې خبرې ډېرې زیاتې په صحیح دغه باندې روانې وې نو هغه منځ کې بیا ختمې شوې. نو د ټي ټي پي داسې څه غوښتنې وې لکه د فاټا مرجر ختمولو او د هغوی واپسۍ کې هغو ته بیا څه نه ویلې کېدل هغوی په خپل ځایونو کې په آزادانه توګه باندې هلته کې اوسېدل خپل یو نظام سره نو بیا د دې جواب هیچا سره نه و حالانکه هغه کسانو ته هم لکه د هر چا بیکینګ حاصل باقاعده. نو دلته نه ډیلیګیشنز لاړ شي او بیا هلته نه په دواړو فریقین کې داسې ځینې خبرې وشي چې هغې بیا چا سره جواب نه وي. نو همدا وجه ده چې لکه لاست ټایم هم هغه مذاکرات چې کوم وو پیله افیشل بیا ان افیشل او دا یې کوشش دی ګورو چې څه کېږي خو دا کم چې صورتحال روان دی لکه ګوري تاسو خپله ذکر وکړو چې مولانا صاحب له عملته کېدی او 2 یا 3 غټې پیښې وشوې. خو لکه نظر صاحب مولانا صاحب چې کم کټ کاټ دی هغه 3 واړو چې کم ډیلیګیشنز وو هغوی دومره کټ کاټ نو څومره چې د مولانا صاحب دی. تاسو خبره صحیح ده که دې دغه کې د دې ډیلیګیشن کې هم موږ وګورو دا صرف مولانا صاحب نه بلکې د ډېر زیات لس نه سوا د علما کرام دي پکې او د هغوی افغان طالبان چې کوم دي هغوی ډېر زیات قدر کوي او کوم د ټي ټي پي کسانو ګوره هغوی هم د دې مدرسونو کې سبق ویلی دی. خو خبره دا ده چې بیا افغانستان خاورې ته کیسه لاړ شي د مولانا صاحب سوچ یو سیاسي سوچ دی او هلته کې چې کوم د هغه جنګي سوچ دی او په افغانستان کې په داسې وخت کې چې کوم لکه طالبان یا د هغوی چې کوم دغه دي ټي ټي پي ولا کسان دي هغوی دا څو کال په دنیا باندې دا کړی دا باور کړی دی چې موږ په طاقت باندې امریکا او نور چې کوم فورس دي دغه دي نه وباسلي دي. نو هغوی دلته هم دا قسم سوچ لري همدا وجه ده چې هغوی خپلو په حملو کې په پاکستان کې دننه کمی نه راولي
نو زما خپل پرسپشن دا دی چې دا به ډېر مشکله وي د مولانا صاحب او د هغوی ټیم لپاره چې افغان طالبان په دې باندې باور کړي چې د ټي ټي پي حملې بند شي یا هغوی څه قسمه اعتماد کې واخلي او دوی خپل جوړه کې پاکستان ته واپس کې سره وي. ډېر مهرباني نظر اسلام صاحب، تاسو مشرق ټي وي لا وخت ورکړ او څنګه هغوی ذکر وکړ چې مقابله دا د جنگي سوچ او د سیاسي سوچ دا به کتلی چې مولانا صاحب څنګه خپل هلته کیس پرزنټ کوي او دې کې شک نشته چې د هلته اثر شته. د مولانا صاحب خبره د کاڼي کرښه یي هغوی دپاره، نو که دومره هغوی هلته کې دا خبرې اهمیت لري او مولانا صاحب پخپله تللی هم دی نو خامخا اختیار به ورسره وي، بې اختیاره به نه تللی او تمه لرو چې دغه اختیار به پاکستان کې د امن دغه پیغام راوړي. یو وړه شان دمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې الیکشن کمیشن آف پاکستان خیبر پختونخوا ترجمان سہیل صاحب موجود دی. سہیل صاحب ډېره مهرباني. سہیل صاحب تاسو لخوا یوه ضابطه اخلاق هر چا دپاره راغلی دی، میډیا دپاره هم راغلی دی، امیدوار دپاره هم راغلی دی، کمپین دپاره هم راغلی دی، پولنګ ایجنټس دپاره هم راغلی دی. خو دغه پېښور کې که موږ وګورو نو چې کوم تاسو ضابطه اخلاق جاري کړی دی د هغې څه عمل درآمد نه ښکاري. مردان کې کاروایي وشوه، سوات کې وشوه، په کوهاټ کې هم وشوه، خو پېښور کې مانیټرنګ ټیم تر اوسه پورې دا غټې غټې بینرې پینافلیکس بین دی الګېدلي دي، هغه چاکوزې نه کړې. په سرکاري پولز باندې 15 او 6 بینرې ویځاندې دي، اوسه پورې کاروایي سره ونه شوه. دا ولې؟ دا فهیم صاحب داسې خبره ده چې الیکشن کمیشن چې کوم د ضابطه اخلاق کوم جنرال الیکشن لپاره جاری کړی دی نو هغې کې که زه تاسو دا ووایم چې چونکې پېښور خو یو ډېر لوی ښار دی او د دې صوبې یعنې دارالخلافه ده، په دې کې موږ سره چې کوم اوسه پورې رپورټ ته چې راتلم نو اوس د دفتر نه موږ یو رپورټ به موږ واغسته چې په دې کې تقریبا لکه 200 تقریبا 200 وایلیشنز زموږ مانیټرنګ ټیمز نوٹ کړي دي، د هغې نوټس یې اخیستې دي. لکه د بل بورډز او دغه تاسو چې کوم هورډنګز یادوئ دا کوزي کړی شوي دي. بالکل بعض ځایونو کې لکه چې کوم ولاړ دي هغه لا نصب دي نو د هغې خلاف هم هغې نوټس خامخا اخلي. موږ هم نن ورسره زموږ چې کوم دلته کې په پېښور کې د مانیټرنګ وینګ هیډ دی نو هغه سره ما په دې باندې خبره وکړه. نو هغه وایي چې ډسټرکټ مانیټرنګ افسر ته موږ سپیکچرز او څه دغه واستول، هغوی به سبا کې سهري نه بعد داسې چې کوم ځای کې دغه بل بورډز لا نه دي لرې شوي نو د دې د لرې کېدو هغه مهم به چلوي. بالکل دا تاسو خبره صحیح ده چې پېښور کې بعض ځایونو کې هغه ښکاره دي، هغه موږ هم نوټ کړي دي. نو انشاءالله تعالی خیري په دې باندې به هم کریک ډاون شروع شي. او سر لګم په دې پوه کې چې د عام ولس دی لکه اوس یو کس دی هغه د پېښور اوسېدونکی دی، د کوهاټ دی، د سوات دی، د صوابۍ دی او هغه ګوري چې هغه ته دا بینر ډېر غټ لکه پېښور کې اوس پاشنغری ګیټ موږ ته ښکاري نه ځای ګیټ کم ځای کې دی نو موږ ته په کوهاټۍ کې ګیټ ښکاري، په هر ځای کې بینرې دي. نو یو عام سټیزن که کمپلینټ کول غواړي د هغه دپاره څه پروسس شته؟ بالکل شته جی. ګورئ اول خبره خو دا ده چې لکه ډسټرکټ مانیټرنګ افسر کاغی لکه نه پیژني یا چاته د دې زیات علم نه وي نو ډسټرکټ ایڈمنسټریشن لکه ډیپټي کمشنر افیس چې دی ډسټرکټ ریټرننګ افسر دغه شان ریټرننګ افسران او بیا په طور خاص الیکشن کمیشن دفتر چې کوم زمونږ د ضلعي دفتر دی یا صوبایي دفتر دی دلته دی کمپلین کولی شي په خپل زمونږ چې کوم ویب سایټ دی په هغې کې هم زمونږ لکه چې کوم د ایډرس دی په کمپلینټ یو ایمیل دی هغه په هغې باندې هم د ایمیل هم کولی شي، ټلیفون هم کولی شي. دغه شان موږ سره په سوشل میډیا باندې لکه زمونږ دلته په تاسو زه دا خبر وکړم چې په پېښور کې هم او خاص طور باندې په اسلام آباد کې د سوشل میډیا د کنټرول کولو په دې باندې لکه مثال زمونږ ته کمپلینټ راځي نو په دې باندې هم
عمل ان د سپاټ چې دی نو هغه موږ هغه باندې اکشن اخلو. نو داسې که عام ولس دغسې د مخې ته راشي نو د ډسټرکټ ایډمنسټریشن انتظامیه چې ده دا خو لکه د هر چا په نظر کې لکه ډیپټي کمشنر یو مشهور افیس وي هغه زموږ چې ډسټرکټ ریټرنینګ افسر دی نو هغه اوورال یو قسم ریسپانسیبل دی. خو دا ډسټرکټ مانیټرینګ افسران خو په طور خاص بالکل دې لپاره د دې چناو شوی دی یا تعیناتي شوی ده او خصوصي تربیت پې تور کړی شوی دی نو د دې خو دې لپاره دی. نو موږ به هم معامله بیا دغه ډسټرکټ مانیټرینګ افسرانو ته ریفر کوو چې که چېرې صوبایي الیکشن کمیشنر دفتر ته څه کمپلینټ راشي لکه څه کوم زموږ دا وینګ چې کوم کنټرول روم مانیټرینګ اینڈ کنټرول روم بالکل هغه هم وخت کولاوي او دا مانیټر کوي د ځونه نو هغه موږ ته په سوشل میډیا باندې ریپورت شي یا په الکترونیک میډیا باندې په ذریعہ باندې موږ ته ریپورت شي نو هغه موږ فوري تور باندې متعلقه ضلع ته یا هغه ضلع کې لکه دا مثال په خبر دی نو په خبر کې متعلقه ډسټرکټ مانیټرینګ افسر په دا موږ معاملې ریفر کوو او هغه ته موږ دا وایو چې د قانون مطابق په دې باندې خپل ایکشن واخلي. ډیره مهرباني سہیل احمد صاحب څنګه سہیل صاحب ذکر وکړو چې تاسو بینګ سټیزن اف خیبر پختونخوا تاسو په خپل هم کمپلینټ کولی شئ چې دا بینر دا سایز نه زیات غټ دی د دې چې کم فکس سایزونه دي کم ځای کې به پورټریټ څومره وي پینافلیکس به پینافلیکس خیر بین دی بینر به څومره وي یا چې هغه پینافلیکس استعمال کړی دی نو تاسو د هغې شکایت الیکشن کمیشن ته کولی شئ. یو ورشن دماغ اخلو. ویلکم بیک. د آئین آرټیکل 62(1)F د هغې تشریح نن سپریم کورټ یو ځل بیا وکړه او دا رکنی بینچ چې مشري یې جسټس قاضي فائز عیسی صاحب کوله هغوی په 6-1 باندې فیصله وکړه. د شپږ ججانو یوه خبره وکړه چې او نااهلي به تا حیات نه وي او یو جج وی چې نه دا معامله زمونږ نه ده نو هغه یو جج د خیبر پختونخوا او یحیی افریدي صاحب هغوی فیصلې نه اختلاف کړی دی. فیصله څه وشوه؟ فیصله 2017 کې چې کومه مخې ته راغلې وه هغه وه د هغه وخت چې کوم یو سابقه پارلماني کس و د هغه کیس و او هغه کیس حوالې سره چې کله فیصله مخې ته راغله سمیع الله بلوچ نو د هغې باندې دوباره نظرثاني وشوه او مختصر فیصله کې دا ویل شوه چې نااهلی مدت به 15 کاله وي دې نه به زیات نه وي 15 کاله پس به نااهلي مدت ختم شي او چې دا خبره ده چې قانون دوباره چیک کړی نه د دې ضرورت نشته. عدالت په دې خبره باندې کلیر دی چې دا به 15 کاله نااهلي مطلب نواز شریف صاحب او بیا هغوی سره جهانگیر ترین صاحب دواړو خپل مدت تیر که او د هغوی به اوس نااهلي نه وي الیکشن به کولی شي. جسټس یحیی افریدي صاحب هغوی څه ووې هغوی دا وې چې دا نااهلي تا حیات نه ده خو نااهلي چې کوم عدالتي فیصله ده په هغې باندې خبره ټیک ده چې مطلب دا نااهله دی دا به نااهله وي او انتخابي شیډول جاري کېدو نه پس چې جسټس دا خبره وکړه دا ډېره ضروري ده چې موږ دا په وخت باندې فیصله وکړو مطلب ډېر ټایم ولګېده موږ دا فیصله کوله اوس هم ناوخته وخت کې هغوی کېناستل خو دا وې چې دا ډېر ضروري وه چې موږ کړی وې او ځکه موږ کیم ناستو چې موږ دا فیصله وکړو او اوس د هغې فیصلې مطابق 15 کالو نه به زیات څوک هم نااهله نه وي. عمران خان صاحب هم نااهله دی خو ابه هم 15 کاله نااهله وي بیا به هغه دپاره بل څه لاره نه په ارام به هغه الیکشن کولی شي خو دې وخت کې هغه الیکشن نشي کولی. نواز شریف صاحب هم اهل شو اب هم الیکشن کوي او جهانگیر ترین صاحب هم اهل شو اب هم الیکشن کوي دا دواړه اهل شو دواړه به الیکشن کوي. دا د سپریم کورټ نه نن یو غټه فیصله مخې ته راغله. پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله په امان.